چې کومه فنکاره اوس سټیج ته راغواړو ما وی چې دا شعرونه دا هغه په درناوي کې وم چې دا د وختونو د نصاب په پاڼه پاڼه لیکم دا د وختونو د نصاب په پاڼه پاڼه لیکم سترګې خوګوم او شراب په پاڼه پاڼه لیکم د دوزخونو منس کې ناشته مخپل خوار ولسلا د دوزخونو منس کې ناشته مخپل خوار ولسلا د خپل برخي لوی عذاب په پاڼه پاڼه لیکم او ستانه سو خوله اومشتا تل دغه احساس ورکوم واه ډیر ستانه سو خوله اومشتا تل دغه احساس ورکوم ست تاریخونه د ګلاب په پاڼه پاڼه لیکم هغه یو سوال زمانہ په دوګو ته کاغذ کړو هغه یو سوال مان په دوګو ته کاغذ کړو زده عمرونو نه جواب په پاڼه پاڼه لیکم او ما سمره مینا کړي تا سمره نفرت کړي واه جی واه ډېر ما سمره مینا کړي تا سمره نفرت کړي اتل نند غي صاحب په پاڼه پاڼه لیکم ډېر ډېر لاسونو پرکار زیات ضروری دی ډېر خستا ټکی ډېر خستا شیر دی دا هغه هنرمند د پاروي او زده هم مهم چې د خوشاله موقع دا او په مختلف ټلویزیون باندې تاسو کتلې د شمشاد ټلویزیون هغه ډیر زیات راځي ولې چې مونږ د خپل کور یو نفر غنو ساس پدرون استقبال کې زبلنه ور کوم زمونږ د نوې کول هستا او خپل سندرغاړي راځي اروج ممن اروج ممن شم لګي پسر نری لپټ نوړم زال بپې ځوان واخلم تاله شم
Yeah.